هو جده مسافرو یو کافلاو یو پسیرا کی روانه وا دغی کافلی سفر کولو پسیرا کی خود بدقسمتی نا دغا کافلا غلط شوا او کم منزل طرف ته روانو اغه منزل په زمانی بل طرف ته روان شو په کافلې کې دغه خلکو سفر کولو او خپل منزل ته دوی نه رسیدل ځکه چې دوی لاره خطا کړې وه د ډیر سفر نه بعد دوی یو لوی محل چې کوم دی هغه وکتلو او د دغه محل دیوالونه چې کوم دي هغه انتهایي ذات لوړ او اوچت وو بهرحال دغه محل ته کوزیدل د دوی لپاره ضروری وو ځکه چې دوی سره د خوراک سامان ختم شوی وو دوی دا فیصله وکړه چې دغه محل په دیوالونو به مونږ وخیجو او د محل ته به دننه لاړ شو یو څو ځوانان په دغه کې د قربانۍ لپاره تیار شول ډیر داسې کسان وو چې هغه د دغې عمل خلاف شول هغوی ویل چې مونږ له نه ده پکار چې مونږ په دې دیوالونو باندې وخیجو ځکه چې دا دیوالونه انتهایي زیات خطرناک دي او دا د خودکشۍ مانند دي یعنی که چېرته مونږ په دې دیوال باندې خیجو نو ممکنه ده چې دغه ځوانان به د دغه دیوال نه راوغورځېږي او مړه به شي بهرحال ځوانانو فیصله کړې وه او دغه ځوانان په دغه دیوال باندې ختل چې کوم دی دغه ځوانانو شروع کړه ځوانان خیجي او لاندې نه خلک آوازونه ورکوي چې تاسو په دې دیوال باندې نه شئ ختی دا دیوال خطرناک دی واپس راکوشئ او دغه شان دی یو ځوان د دغه دیوال نه راغورځېږي او لاندې نه چغې تیزېږي آوازونه نور هم زیات خلک ورکوي چې مزه برا واپس راکوشئ تاسو هم د نور کسانو په رنګې وغورځېږئ دغه ځوانان کې ځوانان چې کوم ختل برا او څه ځوانان ته نه رو پر رو راغورځېدل آخر کې یو ځوان داسې وو چې هغه دغه دیوال سر ته چې کوم دی ورسېد یعنې دغه ځوان چې کوم وو هغه رونه غورځېدو هغه د چا آواز هم وانه اورېدو د چا پروایه مو نه کړه او دغه دیوال چې کوم دی هغه عبور کړو هغې ته هغه طرف ته وړېدو یعنې دغه ځوان چې کوم دی دغه د دیوال ابل طرف ته واوښتو کافله ډېره زیاته حیرانه شوه دومره سخت دیوال او د دومره چغو نه باوجود هم دغه ځوان څنګه وختو چې کله کافله دننه لاړه ځکه چې ټولو کافلې ته هغه ځوان ګیټ کولو کوم چې کله کافله دننه لاړه نو کافلې ته دا پته ولګېده چې دغه ځوان چې کوم دی دا په غوږونو باندې کوڼو یعنې د خلکو دا چغې نه اورېدې دی سټوډیو مقصد زما دا دی چې زموږ په ژوند کې مشکلات چې کوم دي دغه دیوالونه نه جوړوي بلکې مشکلات زموږ خپل ملګري جوړوي زموږ جذبې چې کوم دي هغه بعض اوقات د دغه چغو په وجه باندې ماتې شي دا چې کوم ځوانان درو غورځېدل دا هم په دغه دیوال باندې ختلی شول خو د دوی په زړه کې یره چې کوم دی دغه چغو او د خلکو دغه خبرو واچوله چې ته په د دیوال باندې نه شي ختی دا دیوال خطرناک دی ته به راغورځېږي نور کسان هم راغورځېدل ته هم راکوشه دا هغه چیغې وي چې د هغې په وجه باندې دغه ټول ځوانان راغورځېدل دغه یو ځوان اورېدل نه په دغه وجه باندې دغه دیوال باندې دغه ځوان ځان نه وختو او دغه شان دی د هغوی دا مشکل اسان شو او هغوی ته دغه کله چې کوم د کلا وکړه داسې په ډېر آوازونو تاسو ته کېږي د ژوند په مختلفو حالاتو کې کله هم دغه خلکو آواز ماری چې کوم تاسو منزل طرف ته نه پرېږدي چې کوم تاسو د کامیابۍ طرف ته نه پرېږدي خپله کامیابي په خپله باندې حاصله کوي خپل منزل اٹھاکی او داغه نه بعد چاته هم مګوري ته چا आवाज هم موري ډیر زیاته مننه کوجی د بل پروگرام سره بیا تاسو په خدمت کې حاضرې کو تر هغه پورې مالا یعنی افتخار خان لرا کی اجازه ځان دې عزت خیال ساتي مونږ دعاګانو کې یاد ساتي شپه مو په خیر ورځ مو لرا داغه لوی الله پامانه